Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Hope you will find and doing well. Dear students, last lecture munga pade band stop kado chi rules for debit and credit. Pade band mu khabare kade we chera assets, expense, capital, liability and revenues. De ke assets or expense ke increase razi debit kiyegi, decrease razi credit kiyegi. Capital, liability, revenue ke increase razi credit, decrease razi debit. پدې باندې خو موږ لاست ټایم یا لاست لیکچر کې خبرې کړې وې اوس د دې ډیټیلز وایو چې را اسټس کې اسټس خو موږ تاسو ته ویل چې اسټس څه ته وایي هر هغه سیس چې ویلیو لري یا منیټري ارزښت د پیسو په مقابل کې ارزښت لري د کاروبار په نوم ثبت وي او کاروبار د استعمال حق لري هغه ته څه وایي اسټس وایي اوس موږ د اسټس چې کوم میجر یو څو قسمونه دي هغه لیکو چې تاسو ته نور هم کلیر شي سپوز assets کې موږ سره راځي first of all cash هم موږ سره assets ده building تعمیر چې ده دا هم موږ سره assets ده furniture هم assets ده equipments سامان آلات دا هم موږ سره assets ده computers هم assets ده ها بل important point account receivable یا debtors account receivable یا debtors څه دی چا باندې چې موږ مال په قرض خرڅ کړی وي او هغه زموږ نه قرضدار یا د کاروبار نه چې څوک قرضدار وي هغه څه شي وي account receivable یا debtors نو دا هم موږ سره څه شي راځي assets کې راځي ګوره cash building furniture equipments computers account receivable دا موږ سره شي دي میجر ټیپس دي د اسټس دغه موږ سره نور هم راځي سٹاک هم زموږ اسټس دي یا رنٹ کې چې موږ سره کم ګودام کې مال پاتې کی دا هم موږ سره اسټس دي تاسو تر سپوز چیرز رااله چې پرچیز چیرز فار شاپ ایټسټرا نو چیرز هم موږ سره اسټس کې راځي تاسو تر رااله چیرې کارز چې کوم بعضی ویګنز یا ټرکس په ټرانزیکشن کې تاسو ته راځي چې موږ واغسته څه شي د پاره د ټرانسپورټیشن د پاره نو دا موږ سره یو جنرال موږ سوسیزونه د اسټس قسمونو لیکل دا موږ سره ټول شي دي اسټس خا اوس راځو موږ شي د ایکسپنسز ایکسپنسز خو موږ ویلو مصارف ته وي سپوز رنٹ دی ورک ډوډۍ دی خوړه تیل دی وروړه بل برخ دی ورکه موږ اگزامپلز لیکو فرست رنٹ fuel food electricity bill telephone bill gas bill salary commission paid discount allowed دا میجر یو څو سيزونه دي موږ سره د ایکسپنس سپوز رنٹ ته ورکه دا موږ سره ایکسپنس ته فیول هم موږ سره ایکسپنس ته فود هم ایکسپنس ته ښه یو بل ټرمز د پرچیزز په دې باندې ډیټیل کې خبرې کوو ها اوس راځو لایبیلیټیز ته چې لایبیلیټیز کې موږ سره کم سيزونه راځي اول خو په لایبیلیټیز باندې ځان پوهی چې لایبیلیټیز څه ته وایي لایبیلیټیز په کاروبار باندې چې څومره قرضونه وي هغه ته لایبیلیټیز وایي سپوز ما د خلکو نه مال اغسته د په قرضو زه خپل کاروبار کوم او د خلکو نه ما مال اغسته په قرضو په ما چې څومره قرضونه دي زما په کاروبار چې څومره قرضونه وي نو د دې څه وی لایبیلیټیز په ټرانزیکشن کې به تاسو ته راځي نوٹ پیبل هم موږ سره لایبیلیټیز دي اکاونٹ پیبل یا کریډیټر دا هم موږ سره لایبیلیټیز دي موږ سره بل موږ سره bill payable هم موږ سره liabilities دي په ټرانزیکشن کې بتا سره liabilities په دې درې قسمونه نوٹ payable account payable یا creditor چاته وي
هغه اشخاص ته وایي چې د چا نه مونږه قرضدار وو نوٹ پیبل او بل پیبل چې کله مونږه مثالونه کوو یا اگزامپلز کوو نو په هغې کې به بیا مونږ دا ډیټیل سره وایو نو لایبلیټیز کې به تا سره په ټرانزیکشن کې دغه میجر 3 څیزونه راځي نوٹ پیبل اکاؤنٹ پیبل یا کریډیټر لاست ون بل پیبل د دې بل پیبل او نوٹ پیبل به بیا مونږ اگزامپل سره وایو ډیټیل کې بل د مونږ سره ریونیوز ریونیو څه ته وایي عاید ته او ریونیو کې مونږ سره کم کم څیزونه راځي فرست شی راځي مونږ سره سیل جنرالي انګلیش کې څه ته وایي خرڅول خو په اکاونټینګ کې سیل څه ته وایي د ګوډز او مرچنډایز خرڅول کله چې مونږه ګوډز یا مرچنډایز ګوډز او مرچنډایز څه ته وایي هغه اجناس چې د کم یو مونږه کاروبار کوو کله چې مونږه ګوډز او مرچنډایز خرڅو نو هغې دپاره په اکاونټینګ کې کوم اصطلاح استفاده کیږي سیلز نو کله چې ګوډز او مرچنډایز خرڅېږي نو مونږ څه شی کوو سیلز ریکارډ کوو او سیلز مونږ سره څه دی ریونیو دی زمونږ عاید دی بل د مونږ سره سروس انکم بعضې ادارې داسې وي چې پروډکټس خرڅوي اجناس خرڅوي بعضې ادارې داسې وي چې خپل خدمات خرڅوي څنګه چې التقوا پوهنتون دی التقوا پوهنتون خو پروډکټ نه خرڅوي خدمات خرڅوي یا تاسو وګورئ ډاکټر یا چې کوم وکیلان دي تاسو وګورئ دی خدمات خرڅوي نو د بعضې کاروبارونو عاید څه شی وي سروس انکم بل د موږ سره سیلز هم موږ سره ریونیو ده سروس انکم موږ سره ریونیو ده کمیشن ریسیوډ کمیشن ریسیوډ هم موږ سره ریونیو ده کمیشن څه ته وایي د یو خدمات په عوض کې چاته یو څه پیسې ورکول هغې ته کمیشن ریسیوډ وایي یاد ساتئ کله چې ته کمیشن بل چاته ورکې تا ته چا خدمات درکړه ته بل چاته پیسې ورکې نو هغه موږ سره څه کې راځي ایکسپنس کې راځي کمیشن پیډ او کمیشن ریسیوډ کله چې موږ چاته څه خدمات ورکو او د هغې په عوض کې پیسې ریسیو کړو نو دا موږ سره ریونیو ده بل د موږ سره انټرسټ ریسیوډ انټرسټ ریسیوډ هم موږ سره ریونیو ده انټرسټ څه ته وایي سود ته بانک کې زمونږ پیسې پرتې دي او په هغې باندې بانک موږ ته څه شی کوي سود راکوي نو هغه موږ سره ریونیو ده ښه دغه وګورئ بیرته رولز ته راشي ایسټس او ایکسپنس باندې به انشاءالله تاسو پوه شوي چې کوم میجر څیزونه وو هغه مینشن کړه ایسټس او ایکسپنس کې چې کله زیاتوالی راځي ډیبټ کموالی راځي کریډټ کیپیټل لایبلیټي ریونیو کې زیاتوالی راځي کریډټ کموالی راځي ډیبټ د دې اگزامپلز به کوو چیرې په دغه ایسټس ایکسپنس کیپیټل لایبلیټي او ریونیوز کې زیاتوالی څنګه راځي کموالی څنګه راځي هغه به اگزامپل سره کمینګ لیکچر کې انشاءالله وایو نو که چاته څه مشکل په دې کې تاسو کوېسچن کوی شئ هغه به مونږه سولف کو نو د دې اگزامپلز به کمینګ لیکچر کې انشاءالله مونږه وایو اوکې تھینک یو بیسټ آف لک التقوا د یو ډاډمن راتلونکي پر لور